زمان پر گونو کی دا خوشحال وین روان دا تیر تربیه ملوی بچا خان کردی دا او دا خپل روشن فکر او مترقی ملگر دا مجلسون و غیز و تاثیر دا قدری بنیادی او عاملو چی یوزه شوال او زمان دا شخصیت او کاریکتر تشکیلی و کن شعری می دا محروم انسان او دا پختون خون دا روخان مستقبل پا غرز کردی دا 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 اجمل بابا حق پختونی دا زوابو کومه چې یو جرنالیست هغه نه کړي وه چې که ته په دریو ټکو کې خپل ځان تعریف کړي نو هغه به څنګه وي. دا په درې ټکو کې د ځان متعارف ته اجمل بابا تعریف و. د ارواښاد اجمل خټک د لیکنو د سیاست روح د وطن پالنې سپېڅلی احساس تمثیلوي او د یو تودې او ناپایه انساني مینې ښکارندولي کوي. د پښتنو د ملي مبارزې د د لیکو پیاوړي کول د ظالمو ستمګرو حکمانو له ناروا سره جنګ او ورسره د قوم اصلاح ترقي او په ټولنه کې یو سوکاله او آرام ژوند د تامین دپاره هڅه او د تکل د ارواښاد اجمل خټک د لیک د نظمونو او مبارزې سیاسي مضمون دی. پښتو او پښتونوالۍ ته وفاداري د ولس په تیرو عظمتونو او افتخاراتو ویاړ او د زمانې د زورګرو او استبدادي طاقتونو ته سر نه ټیټول او هم دا ډول د خپل کلتور او ثقافت سره مینه د ده په ټولو نظمونو کې یو بل ته غاړهوتې دي او د ده شعر یې د کمال هغه ډیرو او اوچتو منارو ته هڅه کړې دی چې د پښتو ژبې د ملي او وطني شعر په معاصر تاریخ کې به یې ساری ډېر لږ وموندلی شي. ارواښاد اجمل خټک چې کومه را هسې د قوم او د وطن خدمت ته ملا تړلې وه او د خپلو خلکو دپاره د یو ملي او سوکاله ژوند د جوړولو په خاطر یې د سیاست میدان ته قدم ایښی نو له هغه مهاله ان تر تاخیري سرغې پورې په خپل هوډ ټینګ ولاړو او یو قدم هم له خپل هدفه شاته نه شو. اوس زه بلنه ورکوم خپل ګران ملګري ډاکټر وقار علي شاه چې هغه راشي او د ارواښاد اجمل خټک بابا د ژوند په باب موږ ته خبرې وکړي. خټک صاحب چې د عمر کوم جنریشن دا خلک چې کوم دي دی انقلابي سبق یا ملیت عمد خټک صاحب نه زده کړی دی. د باچا خان تحریک خو او خټک صاحب عمد هغې تحریک یو فعال وګړی و. د موږ وختو کې چې کوم کالجونو کې به لکه د قرآن شریف د بسته کې د پښتو قرآن شریف درجه ورته ورکوئ داسې یو کتاب به لوستی کېدو نو هغه د خټک صاحب د غیرت چغه وه چې پاکستان حکومت کې بھی پابندی لګېدلی وه خو دا کتاب چې و نو بیا به هم خلکو په څه ناڅه طریقه باندې پیدا کړو او دې دا یو څو شعرونه خو چې یو لسم کې به کله الک رالو پښتو فیډریشن کې به شاملېدو نو دا به داسې زوتو لکه څنګه چې د قرآن شریف صورتونه ورته زوتي لکه یو دا شعر نیکان نیکان غټان غټان پیدا دي دی خو له ځایه جنتیان پیدا دي ځی چې هغوی خواره د جنت وګټو کوم چې له موره دوزخیان پیدا دي. بله دا یو شعر دادي د وام خوښ وو هسې به په کې په د ضربو کې به یو ځینې ګرموالی پیدا کړو چې که ظالم مې ژبه غوسه کړه تېره شوه که ظالم مې ژبه غوسه کړه تېره شوه تورۍ څومره چې تېره شوه لا خوږه شوه اوس که در وینو غوږونه دې خپل پرې کړي چې زما نغمه سړه نه سوله سره شوه. غیرت چېغه د خټک صاحب کتاب په اته پنځوسم کې شایع شوی دی او هر یو زه هغې تفصیلاتو ته اوس نشم تللی خو هر یو نظم چې په هغې کې دی که په هغې کې کته ده که دغه ده هغه ځان ته یو لوی مقصد او لوی مطلب لري. د هغې سره سره ورسره هغه د نثر په میدان کې هم لیکل کړي دي چې دا زه پاګل وم دا لومړی کتاب چایع شوی دی چې هغې کې هغه د خپل ژوند مختلف دورونه او کیفیتونه شي څه په جیل کې پې تېرېدو څه د جیل نه بهر پې تېر شوي دي. دې سره سره هغه د ژوند تفصیلات خو سردار خان تاسو ته وویل نه غواړم خو دومره به ووایم چې هغه اثر د خدای خدمتګارۍ د تحریک نه اخیستی دی. هغه شپږ او یو خبره دلته بله د تاریخ د استاد په حیثیت صفا کېدل غواړم. خټک صاحب د پیدایش تاریخ ما خپله معلوم کړی دی تر نه ځکه چې هغه دا کتاب چې راووتو نو په دې کې دا کال پنځویشتم لیکلی وو نو ما ورته چې خټک صاحب پنځویشتم کال خو دولس میاشتې دي په دې کې میاشت کومه یو ده اخر کې د مشرې خور نه یې تپوسونه کول چې راووتو هغه څوارلسم سپتمبر نولس سوه څلېرویشتم دی پنځویشتم نه دی. څوک خلک په خټک صاحب باندې څه لیکل غواړئ نو هغه دې
خدای لپاره دا تاسې لوګو کوي چې 15 نه دی 14 سپتمبر 1923 دی، هغه د زیږن کال دی. او پښتنو کې د قانونو د لیکلو رواج نو اوس هم شته، نو هغه وخت کې به دا څوک کوم هغې د هغه سره ورته برابر کړو چې دا لویه خور ده، وړه خور ده، حساب کتاب دا خټک صاحب ماته خپله دغه ویلې دی. دا کال د ورځ د هر څه راته خپله په دېبارۍ کې مخکې ورېدلکم ورسره خو په تفصیل دا خبرې کړې دي، دا هغه راته ویلې دی. نو 14 سپتمبر 1923 هغه د زیږن کال دی. د شپږ دېرشم کې یې پلار په حق ورسېدو. دا وخت خټک صاحب لپاره غریبه کورنۍ وه، او لکه څنګه چې وویل شو چې هغه خلکو کې نو کوم چې جایدادونه لري، کوم چې ډېرې لویې ځمکې لري، نو بس خلکو به ویل چې لیونۍ شو. هغه لیونۍ شوی نو یو خو په دې روزګار غبرالو، اوو خویندو، یو ورور، بل څه د آبادن ذریعه هم نه وه. نو کله به د پلار قبر ته تلو، او کله به د ګوړي په بیرو کې یا د لنډي سیند په غاړه باندې به ګرځېدو. هم هغه دور دی چې خټک صاحب خپله یي چې د شاعرۍ مختلف دغه داسې راباندې راورېدو چې ما به ویل چې څومره ډېر د دې حالاتو کې زه چې یم نو خوشحاله یم، خو دومره خو پاتې کېدی نه شو. وظیفه یې واغېشته، اتمه پورې کلي کې سبق وویل چې وظیفه یې واغېشته، نو پېښور ته لاړو. هم پوهېدو په دې باندې چې کور یې د روټۍ درکه پرې لګېدو، خو ماماګانو ورته ویل چې دسه ته د کور د غم نه بېغم اوسه، تا چې وظیفه اخیستې ده ته سبق پېښور کې ووایه. هغه چې لاړو نو هلته هندوستان پرېږدی تحریک شروع شوی. نو دوه درې میاشتې خو یې سبق ووی په ګورنمنټ های سکول نمبر 1 چې ورته یې هغې کې داخل شوی. څو میاشتې خو یې سبق ووی راووی، خو خوند یې ځکه ونکړو چې ده هم انقلابي تحریک کې حساب شته. هغه راوتښتېدو د پېښور نه ځکه چې پولیس ورپسې و، کلي ته چې راغلو بیا نه دی تللی. هغه د ده نه لسم باقاعده طور سره خو پاتې شوی و، بیا یې معلمي شروع کړه. لکه څنګه چې وړاندې و، لومړی دغه کوکري په کاکا صاحب کې وه، هغې د پسته بیا ځای په ځای بیا ورسره نور تعلیمونه منشي فاضل پښتو فارسی تر انګریزۍ پورې وخت په وخت باندې کړي دي. د هغه وخت خدایي خدمتګارۍ زور و، د خدایي خدمتګارۍ دور و. لوی لوی شاعران لکه امیر نواز جلیات، داسې عبدالاکبر خان اکبر، سعادت خان جلبل، داسې څومره نور کسان، دوی ټول د خټک صاحب نه لږ مشران وو. خټک صاحب ځان ورته ډېر زر دی دغه ته د ګروپ ته ورسولو، د ملګرو ته یې ورسولو. او په 1923 کې په لومړي ځل د خوشحال بابا په قبر باندې کومه لویه مشاعره چې شوې ده، په هغې کې د کشر په ټولو کې خود هم پکې نظم ووی چې د هغې طرح دا وه دلته خلقه پټ په ایرو کې لال د بدخشان وینم. دا 1923 کې لومړۍ مشاعره د خوشحال بابا په قبر شوې وه، د کانګرس وزارت او ډاکټر خان صاحب وزیر اعلی. هغې د پسته د خوشحال بابا قبر ته د حکومتونو هم خیال شو، او د افغانستان د حکومت لخوا ورته تعویز بیا رستو راواستولی شو چې باقاعده طور سره هغه ځای وټاکلی شو چې همدا د خوشحال بابا قبر دی. ځکه هغې نه مخکې پیسې موده دا کنټروورسي روانه وه چې خوشحال بابا دلته ایسوړو کې شخص دی او که نه بل چرته کې دی. نو دا لومړي ځل سره د هغه یو قسم ته د دې د پسته رحمان بابا مشاعره یو که لویه، هغې د پسته باقاعده د دې ټولو عرص هغه یو ویسه وه.